بل پلو امریکایي چارواکي په راتلونکي اونۍ کې په قطر کې له طالبانو سره دوه ورځنۍ خبرې اترې پیلوي او وایي د نورو مسایلو تر څنګ به په افغانستان کې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې او بشري کړکېچ خبرې وکړي. د امریکایي هیئت مشري د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی ټامس ویسټ کوي چې دوه میاشتې مخکې په پاکستان کې هم د طالبانو سره کتلي وو. په دې اړه د سولې د پخواني عالي شورا پخواني مرستیال حاجي صاحب دین محمد سره بس کوي چې ورته ستړي مشي. وایم په خیر راغلی حاجي صاحب، ستړي مشئ، ډېره مننه. په پیل کې کور ودان صاحب، ستاسو وړاندوینه د دې خبرو په اړه څه ده؟ آیا امریکایي او طالب لوری به خپلې غوښتنې تر کومه حده په یوه بل باندې ومنلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو داسې فکر کوم چې دوی همدې لپاره کښېني او په کار همده چې دواړه لوري دغه د اوسني حالت په نظر کې نیولو سره او د خپل خصوصا مخکې چې کومې فیصلې شوي دي د هغې فیصلو په رڼا کې یو څه یو بل ته سره وضاحتونه ورکړي او یو بل د عیني مشکلات چې په هغه طرف کې دي یا دې طرف کې دي هغه هم په نظر کې وساتي. خو دا خبرې باید یو زه فکر کوم یو نتیجه به ورکړي، ځکه چې دوی دلته افغانان هم د دې تږي دي چې ځان د امریکایانو سره په خبره پوه کړي او امریکایانو هم دا ضرورت لري. خو افغانانو ته چې ګوره او هغه رپورټونه چې راځي، نور دوی ناهیلي دي او وایي چې په دوهې کې د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرو ولس ته څه ګټه درلوده. یعنې پخوانیو خبرو یوه راته ویل چې نور حتی د سولې د کلمې نه حتی کرکه لرم. څومره امیدواري شته چې د خبرو دا پړاو افغان ولس ته یو څه ولري؟ ښه، دا خو لکه هغه څه چې فیصلې دوی فیصلې کړې وې او دا هغه کې چې کومې ستونزې راغلي دي په هغې بنیاد باندې ولس او خلک یو څه ناهیلي دي. خو بیا خو بله لاره نشته، بله چاره نشته. نو دوی به زه یقین لرم چې په دې ورځو کې سره کښېني، دا کښېناستل به یې ټولې ستونزې به حل نه کړي، یو څه برخه ستونزې به حل کړي او ګټه به د افغانستان خلکو ته هم ورسېږي. بله، تاسې هم د سولې د مذاکراتو په اکثرو ناستو او غونډو کې برخه لرله، خو دغو هڅو هیڅ نتیجه هم ور نه کړه. ستاسو په نظر علت یې څه و؟ آیا تاسو په خپله په انفرادي توګه څه مسؤلیت ځان ته ګورئ او ځان ناکامه ګڼئ؟ اصل داسې ده چې دا د افغانستان سوله یوازې د افغانانو په لاس کې نه وه، دې کې نړیوال هم برخه درلوده او د افغانستان حکومت چې هغه وخت کې کوم و هغوی هم برخه درلوده. یعنی د سولې په غړو یا اعضاو کې هغو یو دا به چې لکه استعفا نه ورکوله ځکه چې فایده یې درلوده او دا به چې لکه دغه کوم څه چې کېدل یقینا چې یا دې طرف دا تمه وه چې بس موږ به دا طالبان دې راشي موږ سره دې دغه شي دا یو ځای شي. بله، خو حاجي صاحب طالبان داسې فکر کوي چې دې موږ ته دا ارت راوسپاري. بله، خو داسې ولیدل چې وضعیت داسې راغی چې هغه د حکومت د لوري غوښتنې، یعنې زما په خپل نظر خو هغه دغه نه وي، مناسبې نه وي، درستې نه وي. او همداسې اوس هم دغه اضرار ګورو چې د دې په وجه باندې ملک کې ډېر مشکلات راغلي، ستونزې راغلي. خو داسې مسایل وو چې افغان اړخ، بله حاجي صاحب، داسې مسایل وو چې افغان اړخ کولای شول چې تر سره کې، مثلا د فساد مخنیوي، مثلا په خپل منځونو کې سیاسي اجماع لک تر لګه څه فکر کوي؟ بیا هم تر ډیره هدا افغانان پړه پر خپل چارواکو هم اچوي. دې کې شک نشته، دې کې شک نشته چې دې مسله کې هم چارواکي ملامت لري او هم نړیوال غواړه ملامت لري. بله، د دې تر څنګ د متخصصینو د هیواد نه وتل په خاصه توګه کله چې موږ ګورو بیلابیل کارپوهان، لیکوالان، مسلکي کسان ظرفیتونه له افغانستان نه وتلي، د دوی ځای به دا نوې کابینه چې پکې ټول مولویان دي څنګه ډکوي؟ زه خو داسې فکر کوم چې دا ډېره غټه ضایعه ده د دې خلکو وتل، او دا خصوصا خلک دي چې ډېر مصرف ور باندې شوی او بیا یې تجربې ترلاسه کړې وي.
او خبره دا و چې امده طالبان او دې خلګونه د استفاده کړی وای او بیا لودابه د ولست لپاره او هم د طالبانو لپاره د دې په ګټه تمن شوی و چې د بځای باندې چې داخلك وس هغه خلک چې دا داخلك داسې وباسي د باندې ځنه په انځبیا د باندې به دوی باندې سکی ان د بدو لپاره څه مشکلات پیښیږي داخله ورسته خبره ده خو خبره دا و چې دنیا هم دا کوشش کړی وای چې څنګه د دغو متخصصینو او خپل خلکو او طالبانو منځ کې یو تفاهم پیدا شي او هغه د دې باعث وګرځي چې د دوی د استعداد نه د دوی د پوهې نه د ملک کې دننه استفاده وشي دا اوس خو د خلکو وزي اول ته معلومه نه چې دا به ټیکسي چلوي دی به وي انجینر دی به وي د زراعت متخصص او د به مثلا ډاکټر وي خپل ته بلار سي چې دا به یا به سکیورټي ګارډ یا به ټیکسي چلوي یا به سټي خدا بیا په کار دا و چې د هغه په ځای باندې یعنی په دې خبره کې دا کوشش شوی وای او اوسم دا هغه کارونه دي چې اوس یې بله متحد بیا په نور ملکونو کې مقرره ده. بله عزیز صاحب، دا ټول هغه کارونه دي چې اوس یې په افغانستان کې هم چانس او زمينه په افغانستان کې د هیواد تننه نه ده برابر خلکو ته. سو کور مودان د سولیدالي شورا مرستيال محترم حاجی صاحب دین محمد، تاسو نه د زړه له کومې مننه کوم. خوشاله اوسئ.